Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Pa pradai jaba taqreer aw tahreer makda. Pa pradai jaba taqreer aw tahreer makda. Sh pukhtun sana khwan da khpali jabe. Da pukhto da alib be toro sara zabatur yusubze. Stasu pa khidmat ki awzal biya haziri yama. Pa tero pinzo klasuno ke. منګه د پښتو د الف ب تورو په حق لبانې ډېرې تفصیلی خبرې کړې دي او په هغې کې منګه دا زده کړې دي چې د پښتو توري څونه دي په هغې کې د کمو ژبو توري دي بیا چې کم د فارسی او د هندۍ توري دي د هغې به منګه فرق څنګه کوو د هندۍ چې کم توري دي هغې ته به منګه توی به نه کوو هغې ته به منګه کونډه کوو بیا د پښتو خپل مخصوص توري چې کم دي هغه منګه زده کړل په بل پنځم کلاس کې مونږه د یې په قسمونو باندې ښه تفصیلي بحث وکړو د مثالونو سره او که بیا هم کم مرګري نه پوهه او یا د هغې نور تفصیل غواړي نو زمونږ سره د واټسایپ په دغه نمبر باندې تاسو هر ټایم رابطه کولی شئ مونږ به کوشش دا کوو چې د خپل پوهې او د علم مطابق په د هغې د زده کولو کوشش په شریکه سره کوو نن چې مونږه کم کلاس الو هغه به د واو په حواله باندې چې مونږه اکثر په پښتو کې لیکل کوو نو مونږ ته په څو ځایونو کې مونږه پیخ استعمال او کم چې ورته مونږه پیش وایو په څو کې مونږه واو لیکو په څو کې نه لیکو نو د هغې لږ فرق به کوشش کوو چې لږ فرق مونږ د هغې د وخت په مناسبت سره به هغه لږ د حل کولو کوشش وکړو زمونږ سره په پښتو کې د واو درې قسمونه دي د ټولو نه اول مونږه خبره کوو د واوې معدوله د واو په دغه دریو قسمونو کې یو واو دی واوې معدوله دویم واو دی واوې معروفه یا واوې معروف دریم واو دی واوې مجهوله یا واوې مجهول نو د ټولو نه اول با منګه د واوې معدوله پی جنګلو کو چې دا واوې معدوله څه شی دی دا هغه توری دی چې دا منګ لیکو خو د بل توري سره شریک لیکو د دې اواز منګ جدا بالکل نه کوو د مثال نه به د هغې پته ولګي نو د دې دغه پیژنګلو ده چې دا د دې اواز د توري نه جدا نه د دې د خپل توري اواز جدا نه دا د بل سره مونږه شریک وایو نو په لیکلو کې به شک چې راځي خو په ویلو کې مونږه اغا بخکار نه وایو په نورو ژبو کې لکه فارسی او هندی یا په عربی کې په اردو کې منګه دغه صرف د خې سره راولو خا لکه مثال منګه منګه لیکو په دې ځکه مونږ خدای زده کړل کنه چې دا درې قسمونه دي واوې معدوله واوې معروفه واوې مجهوله دې دوه لو بیا له ګروستو راشمه د دې مثالونه منګه لږ ذکر کوو لکه په عرب په فارسی کې منګه اکثر وایو کنه منګه وایو درخواست دا منګ لیکو درخواست خدا منګه دا وو منګ پدې کې نه وایو یا منګ مثال لیکو نات خوان ٹھیک دا یا دسترخان نو دا خان خوان د وو خپل اواز پدې کې نه راځي نو په نورو ژبو کې دا صرف د خې سره راځي خو په پښتو کې دا د څلورو تورو سره یو ځای راځي د خې سره د غین سره د کاف او د گاف سره دا واوې معدوله چې مونږ لګو نو دا په پښتو کې مونږ د دې څلورو تورو سره لګو لکه مثال د مثال نه بیا مونږ ته لږ واضح شي منګ لیکو خلا نو کدا خلا منګ پدې لاندې کې دا سې لیکو نو دا به منګ غلط لیکو
باقاعده ومنګه دا وو پدې کې لیکو دا به غلطي او دا خلا دا بټی کی لکه کمنګ دا وو خکارا کو کنه دا به منګ دا سلوګي خوالا خوالا ٹھیک دا نو که خلا منګ لیکو خلا نو دا وو جدا الفاظ پدې کې ناراضي غونډا نو غونډا کمنګ دا سلیکو نو دا به منګ غلط لیکو زکه چې منګ به پیخ نه لیکو هغه بر ته په واو مجهول کې وې ما چې منګ پیخ په پښتو کې لیکو او په کمو ټکو باندې لیکو بیا منګ لیکو کونډا کونډا ٹھیک دا نو د دې منګ فرق کو کونډا بیا غ نور ټکی راځي لکه منګ بیا لیکو کونډا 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 نو پدې کې هغه کونډه چې منګ لیکو نو پاغې کې بیا به فرق د وو راځي کونډا او منګ لیکو ګوتا نو دا د هر یو توري جدا جدا مثال لکه خلا دا به منګ دا سر کم لیکل چې دی دا ټیک دی دا چې منګ کم لیکو په پښتو کې نو دا به غلطي منګ به واو دا غې استعمال با نہ کو پا ادائیگی کی باغ نہ وایو زګه چې دا د بل توري سره شریک راځي خو لیکو به خامخا دا به غرزو نه د لیکلونه او دا داغه څلورو تورو مثالونه دي چې کم ما تاسو ته ذکر کړل او دا داغه نورو جبو دي لکه په کار ده چې کمنګ دغه وو ولاړو نو منګ به لیکو درخواست خدا درخواست منگ نو وایو دا درخواست وایو لیکلای کیږي بے شکا خو ویلای کیږي نو د قشان مثال په پښتو کې د دې څلورو تورو سره ده کم چې ما په مثالونو کې تاسو ته ذکر کړل بل کم واو چې ده هغه ته منګه واوي معروفه وایو پدې خو زما په خیال پوهېدلې به یې ان شاء الله چې کڅه مسله وا بیا به په بل کلاس کې تاسو ته ز په تفصیل سره ویم که ضرورت وو د واوې معدوله نه وروستو مونږ خدا غې ذکر وکړو واوې معدوله چې دا واو به منګه د پښتو د خې غین کاف او گاف سره راولو وس دے واو معروف یا معروفہ دے تمنگا پپختو کے اگد واو وایو اگد واو لکہ معروف ہو منگا خکارت وایو کنا چاگا خکاری گی داغے پہ جنگلو پاسان کی گی نو دا دے اگد واو دا اوګد واو با منګه په پیخ باندې لګو کم پیش او داغه وجه دادا لکه مثال منګ لیکو د دې واو معروف باندې به منګه پیخ لیکو خامخا داغه پته بلګی لکه منګ لیک مثال لیکو سر پسور اس سور سڑے سور دے نو سور او سور لکھلے کی با گورے سور او سور دا لکھلے کی یو شان وس پہ چن گلو بے منگ دا کو چی دا واو معروف تے سور نو منگ با پدے بانی پیخ لگو نو دا سور اغا پہ چن گلو با پدے کی گی لگا منگ بل یو لفظ لگو لور او لور چ بل کم واو دے اغه دے خد دے واو پہ جنگلو به منګه دا سې کو چې دے ته منګه اوګه دوا واو او پ اولان دے یا پ مخ کې د دینا پ مخ کې توری وا پیخ وی دا دې پیجن غلو دا وز دے واو مجهولا واو مجهول دا دې بالکل اپوزیت دے دا دې بالکل تضاد دے دا دې خلاف دے اغه څنګه دے دی واو معروف تمنګا
اوګد ووایو دې ته به مونږ لڼ ووایو لڼ لڼ واو چې کم لڼ ادا کیږي وړوکی نو هغې ته به مونږ واوې مجهول وایو د دې ادایگی وو لیکلی کیږي خو د دې ادایگی بالکل د پیخ پشانی بالکل مونږ چې پیخ څنګه ادا کو خو لیکلی کیږي به ګورئ لکه مثال مونږ وایو اوبو اوس که دا مونږ په پیخ لیکو دا به مونږ غلط لیکو اوبو نه ٹھیک ده دا به مونږ یې اوبو دا به داسې اوس که دا مونږ اوبه لیکو او داسې پیخ پرې لګو دا به غلطي اوبو اوس مونږ بل وایو پوښتنه مونږ یې لیکو پوښتنه پوښتنه نو که دا مونږ پوښتنه په پیخ لیکو دا به مونږ غلطه لیکو ها البته په دې کې یوه خبره په واو مجهول کې به یاد ساتئ چې کم ټکي د نورو ژبو نه مونږ ته راغلي دي په هغې به مونږ پیخ لګو هم دقه شان لڼ واو آواز کوي خو مونږ به په هغې باندې پیخ لګو چې د نورو ژبو نه راغلي دي لکه د مثال په طور مونږ وایو ګل ٹھیک ده یا مونږ وایو بلبل په دې به مونږ پیخ لګو ها د نورو ژبو نه چې کم ټکي راغلي دي مونږ به په هغې پیخ لګو او چې د پښتو خپل ټکي دي په هغې باندې به مونږ پیخ نه لګو د هغې پیژنګلو دغه شان شوه چې هغې ته مونږ اوږد واو د واو معروفه وایو یا واو معروف او واو مجهول به مونږ لڼ ووایو په هغې به مونږ پیخ نه لګو په واو معروف په مخکې تورې مونږ پیخ لګو په دې به مونږ پیخ نه لګو په واو مجهول دا به مونږ لڼ ووایو او بیا چې مونږ د نورو ژبو کم ټکي راغلي دي پښتو ته نو په هغې به مونږ بیا پیخ لګو لکه ګل او بلبل دا شو د واو قسمونه کم چې درې دي زما په خیال باندې به تاسو په دې باندې پوهېدلی یئ زه به کوشش دا کوم چې مونږ په خپل ټایم کې بله یوه نقطه زمونږ سره ټایم کوي چې زمونږ د دې واو دا کم قسمونه چې دي هم دا د دې نننی کلاس لپاره پوره دي چې په بل کلاس کې به انشاءالله مونږ بیا د هی کم قسمونه دی هی اکثر مونږ پښتو لیکو په کم هی باندې حمزه راځي په کم هی باندې نه راځي نو انشاءالله اووم کلاس په مونږ په هغې باندې والو په دې کلاس کې مونږ د واو درې قسمونه ووی واو معدوله چې هغه به لیکلی کیږي ویلی کیږي به نه او هغه د بل توري سره شریک ویلی کیږي او په پښتو کې هغه د څلورو تورو سره په شریک دی د خې سره د غین سره د کاپ او د ګاپ سره بل واو چې دی هغه زمونږ سره واوې معروف دی چې هغې ته مونږ اوږد واو وایو د هغې نه په مخکې توري به مونږ خامخا پیخ لګو لکه د سور او سور به مونږ تمیز کوو د نور او د نور به مونږ تمیز کوو د لور او د لور به مونږ په هغې کې تمیز کو بیا واوی مجهول یا مجهوله چې دی هغه د هغې بالکل مخالف دی هغه بالکل لنډ دی چې هغه به مونږ لکه په اوبو او پوښتنه په هغې کې ما تاسو ته ذکر وکړو په دې کې دقه یوه خبره به یاد ساتو چې د نورو ژبو کوم ټکي راغلي دي په هغې باندې به مونږ پیخ لګو واوی مجهول به وي خو مونږ به د هغې ادایګي به د واوی مجهولي خو که د نورو ژبو وي نو په هغې به مونږ پیخ لګو د نن پورې هم دغه کلاس سرته رسي انشاءالله په بل کلاس کې به بیا تاسو ته د نوي کلاس سره حاضر یم اوس اجازه راکړئ د لوی الله پامان.